مسافری آسان ندانو یا الله وای زچرات لمزان می پمرګ لیکلې ونانو کاش غریب نوې مسافری تروانه گما یا الله وای اجازت راک غریبی میں نپری دینانو زار خواږه مور جان مسافری گرانا دخل کا یا الله وای زچرات لم ابای می ډیر جړل دینانو کاش غریب نه یارانو زدر روان یم یا الله وای تل دی آباد وستا سخ کلی محفلونانو کاش غریب نه یار بل وطن تروانیږي یا الله وای زړه می دردیږي په گریوان می اوخ کی زینانو کاش غریب نه زړه بزما ور پسې وچوینو یا الله وای عمل زاده د کلیزی سلګي وهمانو کاش غریب نه سنگا بن جاړم علما یارا وای عمل زاد یار می پردی وطن تزنانو کاش غریب نوې کلم یادم چې په خستو یا الله وای هغه یاران مسافر خړل دینانو کاش غریب نوې موری زم اجازت راکا موری وای که خیر وی بیا بمو نصیب شدی دنو نانو لاړم بل وطن تا دزړه د درد سوی لیکړم یا الله وای وطن پاتې شوی ارمان را لرا زینانو کلم هېریږي زمانہ پاتې شوی وطن ګرانا وای خپل لمنا ډکوخ کو سره وړمانو کاش غریب نه سادی رحمان مسافر نیام یارا وای جمیل فانی یاران می ټول مسافر دینانو کاش غریب نه